سبلها کیسې بلها خبرې به مې هېرې شي، سبلها کیسې بلها خبرې به مې هېرې شي، داسې وخت به راشي چې سندرې به مې هېرې شي، او دومره وخت ته وایه چې د امن د کونترې څنګه هغه ماتې پخې وزرې به مې هېرې شي. ګرانه ده ګرانه ده چې چېرته یې جواب هم را پیدا کړمه، ګرانه ده ستا سترګې سوالګرې به مې هېرې شي. یاره چې به داسې مقام هم لا په ژوند کې راشي له یاره چې ستا اوښکې ملغلرې به مې هېرې شي. وخت هر څه کولی شي، زه تا رسوا لیدلی نه شم، وخت هر څه کولی شي، زه تا رسوا لیدلی نه شم، ستا لارې د دې بلا د ویرې به مې هېرې شي. ودرېده په لار کې د ګودر او دومره یې وویل، ودرېده په لار کې د ګودر او دومره یې وویل، مخې له مه راځه ملګرې به مې هېرې شي. او ځکه کلیوال یم نو ارمان مې غرڅنی ښه دی، ځکه کلیوال یم نو ارمان مې غرڅنی ښه دی، خدای شته که چینار نښترې به مې هېرې شي. د کرن خان مینه او مننه نه مې دغه یو غزل انتخاب کړی، خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. او کرن خان ته او ټولو پښتنو مینهوالو ته په پښتنوي باندې ډالۍ د کرن خان مینه او مننه کتاب نه مې انتخاب کړی. تل خوشحاله او آباد او بریالي اوسئ.